دا د ننګرهار سرخرود ولسوالۍ اوسیدونکی نصیب الله د چخپلو کاروندو کې سکال ځمکني توتان کرلی دي. وایي تیر کال یې خپلوانو له دغه پس له ښه ګټه ترلاسه کړې وه، نو ځکه یې اوس همدغه کرته مخه کړه. دی تمه لري چې ځمکني توتان به دوی ته ښه حاصلات او عاید په لاس ورکړي او په کور دننه د میوجاتو د بساینې لپاره به هم یو ګام واخیستل شي. مونږ شل زره بوټي راوړي دي خپل ځمکې کې مو کرله، دانه په یو روپۍ مونږ ته دغه تمام شو او دا که هر بوټی مونږ ته شل روپۍ مو کې په ډېر شی دی او که دې په ځای مونږ کوکنارو کړیا غنمو کړیا بل شی نو داسې ګټه مونږ ته نه شي کولی. دا 14 کلن تنکی ځوان تر غرمې زده کړې کوي او نیمه ورځ له خپلې کورنۍ سره په کروندو کې په کار بوخت وي. وایي پخوا یې مشرانو په همدې ځمکه کوکنار کرل، خو ده وهڅول چې د کوکنارو په ځای حلال فصلونه وکړي چې اوسنۍ ګټه یې له پخوا ډېره شي. تعلیم وکړې او خپله زموږ مشران چې دې ځمکې مخکې کوکنار کرلو، هغوی ته مې بیا دغه وکړې چې دا حرام دی او دې رزق مونږ دلته سپیده نه کړي، اسې آخرت به هم تبه وي او دې ژوند به هم خراب وي. خو ما ورته وویل چې کوکنار مه کړې، حلال دغه به وکړو چې حلال رزق وکړو. د ننګرهار کرنې ریاست وایي په دې ولایت کې د ځمکني توت کښت ښه پایله ورکړې او کروندګر لیواله شوي دي چې د نورو فصلونو په ځای همدا کښت وکړي. د کرنې رئیس وایي تیر کال په 100 جریبه ځمکه باندې ځمکنی توت کرل شوی و چې هر جریبې تر 200 کیلو حاصل ورکړی و. او د 1 کیلوګرام قیمت په مارکیټونو کې تاسې پوهېدلی چې د 100 افغانیو نه حتی د 1 کیلوګرام قیمت لوړ و، نو ډېر لوړ حاصلات په دیقانانو په لاس باندې راوړي دي. د غنمو 4 چنده 5 چنده د باغونو حتی 2 چنده حاصلات یې راوړي دي او دوی رضایت درلوده. په همدغه منظور باندې موږ غواړو چې دې ته وسعت ورکړو او دا لا هم پسې ترویج شي. د ننګرهار چارواکي تمه لري چې په دې ولایت کې به کروندګر په خپله خوښه د کوکنارو او نورو آرامو فصلونو په ځای حلال کښت مخه کړي، نو ځکه د داسې نوو او ګټورو فصلونو د ترویج هڅې ګړندۍ کړي دي.